الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. زما عزت مندو مسلمانانو خويند ورونو، دا حشر په میدان کې چې کله الله رب العالمین دغه مشرکانو ته یو آواز وکړي چې ستاسو په ګمان کې چې څوک زما سره حصه داران مقرر کړی شوي وو، هغه چېرته دي؟ نو دوی یو انکار به دی چې هغوی به دا اقرار وکړي چې یا الله، موږ کې یو هم داسې ګواني شته چې هغه راشي او دا ګوی وکړي چې دا پلانی ستا سره حصه دار و، د خپل دغه شرک نه به منکر شي. او دغه مشرکان چې کوم کسان د الله سره حصه داران جوړ کړي دي، د دغه حصه دارۍ نه به بالکل منکر شي. دویمه وینا د دغه مشرکینو هغه به دی چې دوی به قسم کوي چې زمونږ د قسم وي په رب باندې چې مونږ مشرکان نه وو، مونږ الله سره حصه داران نه دي جوړ کړي، زمونږ دا عقیده نه وه چې دا د الله سره حصه داران دي. والله ربنا ما كنا مشرکین، سورة انعام درویشتم نمبر آیات کې الله رب العالمین د دې مشرکینو یو انکار سره د قسم نه هغه ذکر کوي. حال دا ده چې دا مشرکین دي، خو بیا به هم هلته په دروغه باندې قسم کوي او قسم به داسې وي. الله فرمایي: ثم لم تكن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشرکین. به د دوی هغه ځای کې چې کله الله رب العالمین د دوی نه تپوس کوي چې زما هغه حصه داران چېرته دي، نو دا مشرکین به بیا وایي زمونږ د قسم وي په الله باندې چې هغه زمونږ رب و. د قسم ته تاسو لږ سوچ وکئ، والله ربنا، قسم دی وي زمونږ په الله باندې چې د هغه صفت څه دی؟ په هغه کې صفت د ربوبیت دی، زمونږ رب دی. مونږ نشتو او مونږ یې پیدا کړو، او بیا زمونږ د ټولو ضروریاتو د پوره کولو دپاره الله رب العالمین مناسب انتظام کړی و، په مزه مزه غټ کړي و. زمونږ د دنیا هغه حوایج چې څومره و هغه پوره کول، او د نشت نه یې شته کړي و، او بیا خپل حد ته رسولي و، بیا یې روحونه رانه اخیستي و. دغه ذات چې دی نو دا الله دی. دا ګوره اقرار د مشرکینو دی. هلته په دنیا کې زمونږ دعوت دا دی کوم چې الله رب العالمین په خپل کتاب کې د انسانانو د پلاح او د نجات دپاره جبریل علیه الصلاة والسلام ته ورکړی و، او هغه راوړی و محمد رسول الله سلم ته حواله کړی و، او محمد رسول الله سلم دغه کتاب چې قرآن کریم دی په ډېر ښکلي انداز کې د امت ته بیان کړی و، صحابه کرامو ته بیان کړی و، او په دغه کتاب کې دې خبره باندې ډېر زور ورکړی شوی دی چې تاسو به خپل خالق او رازق او مدبر او خپل رب دا به صرف او صرف الله ګڼئ. نو دغه دعوت په دنیا کې اوس هم دعات لګیا دي، محنت کوي او خلکو ته دا خبره ذهن ته رسوي چې ستاسو خالق الله دی، ستاسو رازق الله دی، ستاسو مدبر هغه الله دی، او ستاسو مربی هغه هم الله رب العالمین دی. ګوره تاسو نه وایي الله پیدا کړئ،
ما شومان وي پس نه پوي دای په مزه مزه غټ کړی به تعلیم وای نو تعلیم هغه ماده در کې را پیدا کړه استعداد او قوت در کې را پیدا کو د دنیا ضرورت دی نو د الله رب العالمین ټیم په ټیم پورا کول کم چې تاسو سره مناسب وو او دا الله رب العالمین یو صفت دی مونږ وایو تاسو په دې باندې اقرار وکئ چې مونږ الله پیدا کړی وو زما بچی هم الله پیدا کړی دی زما نوسی هم الله پیدا کړی دی او دا ټول عالم الله پیدا کړی دی تاسو په دې اقرار وکئ چې مونږ مخکې نه وو عدم وجود ته راوستو نو دا الله رب العالمین دی تاسو دا اقرار وکئ چې مونږ باندې کوم مشکل لازی دی ازالې دپاره مونږ به د الله رب العالمین دربار ته مخامخ کیږو مینت او زاری به ورته کوو الله رب العالمین به دغه مشکل حل کوي خو مشرکینو څه وکړل دغه صفتونه حواله کړل مخلوق ته زما بچی نشته الله رب العالمین بچی راکي زه نسبت کوم بل ته دا بچی پلانی راکو او د نشت نشته کول دا د الله رب العالمین کار دی عدم نه وجود ته راوستل دا د الله رب العالمین یو صفت دی رزق می کمزور دی رزق می تنگ دی پراخول د رزق د چا په لاس کې د الله رب العالمین ان الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر د الله خوخه د چا ته رزق پراخه ورکوي چا باندې لږه سختي راولي اوس د مؤمن عقیده بدای که رزق می پراخه دی هم د الله د طرف نه دی که رزق کې می له قلت دی دا هم د الله د طرف نه دی خو د مشرکینو عقیده دا ده چې زما رزق کم دی په دې کې و پراخي مال له پلانې راولي نو ته چې په قیامت کې بیا دا اقرار کې والله ربنا قسم دی وي زموږ په الله باندې چې زموږ رب دی نو دغه اقرار په دنیا کې ولې نه کوې چې الله ته غاړه کېږدي او د الله رب العالمین دغه صفت چې هغه ربوبیت دی په دې باندې ته اقرار وکړي ته خو یې بچی بل لاکو نشنه شته کول د بل حواله کړل عزت دې د بل ته حواله کړ رزق دې بل ته حواله کړ بیماری لرې کول دې بل ته حواله کړل او حال دا ده چې دا صفت د الله رب العالمین ورسره ورسره دوی به داسې انکار کوي والله ربنا ما کنا مشرکین مونږ خو مشرکان نه وو مونږ شرک نه دی کړی مونږ سوچه موحدین یو مونږ مشرکان نه دا ولې وایي حال دا ده چې دا مشرکان دي په دروغ قسم کوي او نه پې د شرک او حال دا چې دا مشرکان دي خدا په دروغه باندې لګیا دي وجه څه ده امام ابن جریر رحمه الله د دې آیات نه وروسته لیکي وایي کله چې الله رب العالمین دوی هغه سزاګانې چې مخامخ دوی ته ښکاري وویني او دوی پوه شي چې یاره دا خو د مشرکینو ځای دی دلته خو مشرکین به تللی کیږي دلته خو مشرکین سوځولی کیږي دوی ته به عذابونه ورکولی کیږي نو په دقه ځای کې به دوی وایي دا انکار وکړي چې موږ خو مشرکان یو مطلب یې څه دی مطلب یې دا چې دغه عذاب نه زه بچ شم او زه اونه سوځولی شم زه اونه ټکولی شم او ماله تکلیف رانه کړی شي سعید ابن جبیر رحمه الله د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ یو واقع را نقل کړی دی وای د عبدالله ابن عباس رضی الله عنہ یو ورځ ناستو یو کس ول راغو او ورته ل ابن عباس ای د عبدالله ابن عباس ابن عباس تا ته خدا پته ده او دا آیات دی اوریدلی هم دی چې الله رب العالمین فرمایلی دی والله ربنا ما کنا مشرکین زمونږ دی قسم وی په الله باندې چې زمونږ رب دی ګوره مونږ مشرکان نه وو دا خلک قسم کوي او ځان موحدین معرفي کوي د دې مطلب څه دی عبدالله ابن عباس رضی الله عنه مفسر د قران دی نو په دغه ځای کې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه دغه ملګري ته
د دې آیات وضاحت او مطلب بیانوي. ورته فرمایي د مشرکینو دا وینا چې الله رب العالمین موږ ته رانقل کړې ده چې دوی به ګوره په قیامت کې به داسې اقرار کوي، والله ربنا ما كنا مشرکین. دا به کوم حالت وي، دا به څه وخت وي؟ فانهم راوا انه لا يدخل الجنه الا اهل الصلاه. وای دا په هغه وخت کې چې دوی ته دا پته ولګي چې په دغه ځای کې جنت ته بل څوک نشي داخلېدی سوا د هغه چانه چې هغوی منځونه کړي، روژې نیولي، حج کړی، عمرې کړي، ذکر اذکار کړی، د الله وحدانیت یې منلی. نو کله چې دوی دغه عمل په دنیا کې نه دی کړی، مونځ یې په اخلاص الله ته نه دی کړی، روژې په اخلاص نه دی نیولی، نور عبادات یې نه دي کړي، او د الله رب العالمین سره حصه داران جوړ کړي دي، نو کله چې وای دیو دغه کسان چې چا په صحیح طریقه عبادت کړی دی هغوی ته وګوري چې یاره دیو خو جنت ته ځي. صحیح عبادت کوونکي د صحیح عقیدې والا دا روان دي جنت ته ځي. زموږ عقیده هم صحیح نه وه، زموږ عبادات هم صحیح نه و، اوس به څه کوو؟ نو په دغه ځای کې خپل منځ کې به دا مشرکان وایي تعالو راځئ راجمع شئ چې موږ انکار شروع کو د خپل شرک نه، راځئ انکار کو. دا انکار ولې کوو؟ د دې دپاره چې موږ د عذاب نه بچ شو. نو په دغه ځای کې چې دوی انکار وکړي، فیختم الله علی افواههم وتشهد ایدیهم وارجلهم ولا یکتمون الله حدیثا. وای کله چې دوی انکار شروع کی چې موږ مشرکان نه وو، موږ د الله سره حصه دار نه وو جوړ کړی، موږ اواز بل ته نه وو کړی، موږ تمه د بل نه نه وه ساتلې، موږ ما فوق الاسباب د یو کار کیدل د الله د ذات نه ما سوا د بل نه تمه توقع نه وه، بلکې موږ سوچه موحدینو. دا خو دروغ وای، ځکه دنیا ژوند د دې خلکو موږ ته معلوم ده چې دوی څه زندگی وه. نو الله رب العالمین با فیختم الله علی افواههم، د دوی په خلو باندې به الله مهرونه ووی، د دوی لاسونه خپې او په دوی باندې ګوۍ شروع کی، او یا ساتئ چې د الله نه یوه خبره پټه نه پاتې کیږي. نو دا قسم د دوی چې یاره موږ مشرکان نه وو، دا د دې وجه نه کوي چې هلته مخامخ عذاب ویني چې دوی نه بچ شو، دروغ وایي. نو الله رب العالمین به ورله د گواهانو په شکل کې چې تا خو دروغ وویل، په خوله دې د خبرې انکار وکړه چې زه مشرک نه وم، نو اوس ورته غوږ کېده چې تا دا ستا د بدن اعضا په تا باندې څنګه ګوۍ کوي؟ لاس ګوۍ، د خپې ګوۍ، بلکې یولس گواهان په دې انسان به پیش کړي. یولس گواهان ډېر شی دی. ستا په محله کې، ستا په علاقه کې، ستا په گاونډ کې یو کس غلط کارو کې، یو گوا دوه گوا پې تیر شي، خلک ایمني تصدیق کوي، هغه سړی مجرم وي دوه گواهانو نه. غټه ګناه دې وکړه، بدکاري دې وکړه، څلور گواهان پیش شول. دغه څلور گواهان چې د هغې ګواهي یو شان وي، په هغې کې څه فرق نه وي، دغه څلور گواهان په تا باندې تیرېدل دا سبب د دې وي چې تا به یا وژني یا به دې سل دورې وي. که واده دې کړی رجم کوي به دې، او که واده دې نه کړی سل دورې به دې وي، او د هغه علاقې نه به دې یو کاله پورې شړي. د څو گواهانو د وجې؟ د څلورو گواهانو. نو چې قیامت کې تا باندې یولس گواهان پیش شي، یو عمل دې تا کړی دی ناروا دی او ته منکر کیږي، وجه دا ده چې سزا درته درکولی کی، ته منکر شوې، تا باندې یولس گواهان پیش کیږي دا عمل تا کړی دی. اوس وایه ستا به څه حالت وي؟ اوس وایه ته د عذاب نه بچ کېدی شي؟ په دنیا کې د څلورو گواهانو د گواهۍ نه وروسته ته مجرم ثابتېدی شي، نو قیامت کې چې یولس گواهان په تا باندې پیش شي، نو ته مجرم نه ثابتېږي.
د دې وجنه زمونږ د بدن اعضاء په حقیقت کې زمونږ د پاره یو نعمت دی احسان دی چې الله مونږ سره کړی دی لاسونه خپې غوږونه د بدن ټول اعضاء اوس د یو ملګري لاس نشته دا نیمګړی دی د یو ملګري سترګې نشته دا نیمګړی دی او یو ملګری داسې دی چې په اندامونو پوره دی خو یاد ساتئ چې دا اندامونه زمونږه دا په دنیا کې ګوره مونږ ته څه نه وایي دا اندامونه لاسونه خپې دا مونږ ته هیڅ هم نه وایي دې لاسونه او خپو له الله دا طاقت نه دی ورکړی چې مونږ ته وایي دا کار مه کوه یا دا کار وکړه په دې لاسونه او خپو باندې مونږ د دنیا روزګارونه کوو په دې کې ښه کارونه هم شته او بېکاره هم وي د دې وجې نه د اسلافو نه دا قول نقل دی چې ته د خپل د بدن اعضا چې اوس ساکت دي چوپ دي څه نه وایي د دې په چوپوالي ګوره دوکه نه شي د بدن د اعضاو په چوپوالي باندې چېرته دوکه نه شي فإن لها يوما تتكلم د دې اعضاو دپاره هم یو ورځ داسې شته چې دا اعضا ستا دا د بدن لاس خپا سترګه غوږ دا دې دپاره الله یو ورځ انتخاب کړې ده یو ورځ یې مقرر کړې ده چې دا اعضا په خبرې کوي او په تا باندې به ګوۍ کوي یا ستا دپاره به ګوۍ کوي په تا به ګوۍ کوي چې دا غلط کار دی کړی یا به ستا دپاره ګوۍ کوي چې یا الله دې بنده پلاني ځای کې داسې نیک کامل کړی نو که ته پوهېږې چې یاره زه په دې ځای کې یوازې یم ما څوک نه ویني ما ته څوک څه نه وایي په ما څوک ګوۍ نه کوي نو د هر بیکار عمل نه مخکې لاس ته وګوره بیا د هر بیکار عمل نه مخکې چې په کومو خپو ته مزل کې د خپو ته لږ وګوره هر یو بیکار عمل چې ته کوې د هغې نه مخکې د خپلو سترګو ته لږ وګوره د خپلو غوږونو ته لږ وګوره د لرې ځای ګوا دی نه وي دا خپل بدن اعضا چې په تا ګوۍ کوي دا هم ستا د هلاکت دپاره کافي دي نو دې وجې نه په دې آیات کې والله ربنا ما كنا مشرکین امام زحاق رحمه الله یو بل قول لا نقل کړی دی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نه افرمایي چې دا وینا به د منافقانو وي قیامت کې چې الله مونږ مشرکان نه وو مونږ منافقان نه وو خو دې قول کې چې یاره دا منافقانو په باره کې دی دې کې مقال دی وجه دا ده چې دا آیات والله ربنا ما كنا مشرکین دا آیات چې دی دا مکی آیات دی او منافقانو ابتدا او د منافقانو شروع او د مرافقانو را پیدا کېدل دا په مدینه کې وو شروع هلته شوې ده او دا آیات چې دی دا مکی دی نو دې وجې نه دا د منافقانو په باره کې نه دی بلکې دا د مشرکانو په باره کې دی او کوم چې د منافقانو په باره کې دی نو هغه په صورت مجادله کې الله رب العالمین فرمایلی دی یوم یبعثهم الله جميعا فیحلفون له هغه ورځ چې الله دا ټول راپاڅوي بیا به دغه منافقان لګي قسمونه به کوي او د خپل دغه منافقت نه به براءت اعلانوي نو کله چې الله رب العالمین د دغه خلکو د دغه دروغو ښکاره کېدل نه وروستو د دوی په خولو باندې مهرونه ولګي ځکه چې دوی خو دروغ شروع کړل نو په دوی باندې به لاسونه ګوۍ کوي خپې به ګوۍ کوي او دغه مشرکان به الله رب العالمین د مشرکانو ډلې سره یو ځای کی الله فرمایي په سورت یونس کې ویوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذین اشرکوا مکانکم انتم وشرکاؤکم په هغه ورځ باندې چې موږ به دا ټول مخلوقات را جمع کړو بیا به مشرکانو ته وایي تاسو په دې خپل خپل ځایونو کې ودرېږئ تاسو او ستاسو دغه حصه داران نو دغه خلک چې په دنیا کې د الله د ذات نه ما سوا د نورو مخلوقاتو بندگی کړې وه او هغې په دې بندګۍ باندې خوشحاله وو یا دعوت ورکړې وو بندګۍ ته
دوی با الله رب العالمین قیامت کې حشر میدان کې یوځای کی بدین رستو بیا د دوی په حالت کې با الله رب العالمین نور بدلون را پیدا کوي. د دې اپیسود وخت په ختمېدو دی. در روان پروګرام پوری اجازت غواړو. د الله پامان.